دانيل غواري تزمن بلاد زمن وادكاي ومن غور تنكاركو خدا بارو كيجي تتا زمن بخبر باني عملو كاي خاخر زبو يشم تدوا دزل مراش بيا بخبر كيجي بچو زما یو خبره خپل غور باندې وره سیټ اکبر ډیر مالدار سره او دې وخت زما نظر صرف داغه په تولت دی زمونږ په بارسو کوم دی بابا تاسو ولته دې د پاره لګم چې د لونو سره سره هغه ټول مال تولت زما لاس ته راشي د پلو تیاری کوي کیره خدا بابا ورځي زبا خو می در تبیر او را چه برزه که دادار چنگی چنگی مکاوه یا خدایا یا خدایا سپرا نو کرو چهر اگر میزردی اشو بخبر نبی ارانا وی دست روی ما خو سیتار که گولو نمو خیر رباب میو با گولو لکه دا ټینکې دا او که خېټه ده ټوله تشیږي نه پیسا به پوه نه شو مالی خبره واوره ته خو داسې برن برن وکتو لکه دې چې مالی نه مالیکی یا لکه موږ درنه تپوس کو او ته غلې ولاړې یا خوره شه موږ د سړ سه مېلمانه یو چارا دے یار منگ اسی لگی ہوئی زدہ سیٹ سیب خاص نو کرے ماں زدہ سیٹ سیب خاص مل میں ماں میگے ماں تا زانتا میگے تا خواتی سندائے دیکھو رہا تا پوخ گئے سو پی سدہ کون دے زمن دا سیٹ سیب سرا کر دے سرم پکار دے چا سرم پکار دے پر رکھوئے وایا یا لکه ستاره و رباپا چرته یی یو خدا ظالمان خدای خبر چې چرته غیب شي زمون نظر نه لګي دی خو خیر سنا سو خو ویني خو زمونه د دې چاړې په مدد باندې به مارو
ستاره يا ويك دا سكه بانك وداريما يار دا چاڑا پسا لگے تھی رکھے یار لك دا خورا پس تیار راغو اشهد الله اله الا الله الله اكبر الله اكبر خو کور کی وصیت هم نه کړه یار دا دې خبره کوي والله که په کوی کنه ما په کوی کنه دا مل منو ها ها مل منو بخیر هغه مل منو مړه دې خو نه دې خو دا خیر ایو دې خو نه تاسو به میلاو کو سیر سره خو زما یو کار وکئ دا چاله ډېره پسه دا لږه تېره کول غواړي ته وګوره میره ډېره ښه مزاقي همدا چاړه دې الټه نیولې یا مسیا وای دلشه خوله مې خطا شوه یا تارا دا څه کوې تو روجي او لسپر کې میاشت نه پېژنې او خیراتیان دلته راولې ګوره چې ستا په کې کمیشن دی کو غلې شه مړې مېلمانه دي کومې والو جوړ واو من میلمانه یو دا گیسی دی دا بادی دی اوزو پرسیدلی وی پرسیدلی چرت نوم با دی پرسیدلی اسپتال تلارشا دا اسپتال خونه دی چی چرت نا جوڑی جو دل ترازی اسپتال تزی اسپتال تا دا پسمو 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 اسلام علیکم وعلیکم السلام تین نوری چی؟ سو کتا بچی؟ سا؟ سا ما تا بچی ہوئے؟ مرات شي دا بلار په زېږ دې نو بچې به درته نه وایي که مور درته ووایي دومره زر په هوا کېږم خیر دې غوسه کېږم خورې السلام علیکم څه دا ته خور وې ډېر راستې کېږم او د خره په شان اړېږم ایک دو تین چار پنچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ زا خوارا بس کا پا ایک دو دخلاسی دو نہیں دا چر کو غلا اتا پتو ٹیکا دارا ایک دو دولا او دو دو نو چار پتا سو بھی کم ہے ودا زما دزلائی چار مال رازا زیم انگور دا کندہار وہی زار وہی زار پا سر دیوش لو مدا اخبر زار پا ایزارو پا ایزارو دا لیوانه پا سر ببرا زما پا خیال جتی زما منگی ترا درا بن زما باتی کون ترا خدایا پاکا پا دبا سر درو تو غر کی گی تی ترا زمون دی کاؤ ترا مام چرت بیلی ندا پا دنگل کی رازا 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 جی او جوڑ کو جنگڑا پا زنگل کے زی کوم پا دی گوگل کی رازا پا گوگل کی نو پا خواجل کی پا خواجل کی دیکھا پر جدا تو کم اس کو نرا پر چیوی ہو دیکھو سکتی وڈی وی بال نئی وی اللہ جو دونا دونا کھا دبالی کا تارا سیٹ سے چرتا تلے دیر ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?
بيبي جی خیر خدای نن تاسو ډېر زیات خوشاله ښکاري
خوشاله پدیم چې تا ته ما څنګه ویلو تا هم اب ته شانت وکړې ته ډېر ښه نوکر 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 شو تا چا شو بیل ما غلا وته دې کړه اوه کو تدې فن نوکر تدې فن نوکر اه نو تاسو وای کرا جی محبت صرف محبت